هيرا سکول در شپږم جماعت طالبینم لس کلیزه فرقان فرید یوه نیمه میاشت مخکې د بنو مصروف ترین بازار ریلوې روډ نه د سکول د مخې نه اغوه کړی شو. نن ورځې پورې له پته دی د فرقان د پلار له طرفه درج کړی شوې پولیس رپورټ کې د اغوه کارو نامونه درج کولو باوجود یوه نیمه میاشت تېرېدو نه وروسته نن هم نه خو د ملزمانو خلاف هېڅ قسم کاروایي وشوه او نه ماشوم فرقان بازیاب کړی شو. فیار په هغه ټیم باندې وکړو ملزمان مې ورته نامزد کړو په هغې کې دوست محمد برکاخیل مې ورته یو وکړو دا ګاډي کې دې سره د غوکارو سره دوه کسان نور هم وي چې هغه مانه منوم پرېښي دي ما ته هغې پته نشته چې هغه څوک وي ورسره بچی د سکول نه راایستلی دی او مطلب دا چې ګاډي کې کینولی دی نه معلوم مکان طرف ته بیولی دی. نن تقریبا 47 ورځې شوې 47 ورځې کې ما بنو ډی پي او ته منتلی هغه کړی دی درخواست کړی دی ڈی اے جی ته مې کړی دی ڈپٹی کمشنر ته مې کړی دی پولیټیکل انتظام یې ته مې کړی دی دې نه بعد چې څومره محکمه دي آی ایس آی شوه د هغه نه بعد د فوج درا شوه د غونډې پر ما هغه کړی دی درخواستونه مې کړی چې ما مطلب دا چې ما بچی بازیاب کړی ما سره ډېر ظلم دی ته زه نن مجبور یم بیا په احتجاجي کمپ کې ناست یم دا مطلب دا چې دا فریاد د انتظامیه ته هغه نه بعد عمران خان ته وزیر اعلی کې پی کې ته چیف جسٹس صاحب ته مطلب دا سموټ ایکشن د پاره ما درخواست کوم او د ستاسو په ذریعہ باندې زه ورته وایم چې ان مطلب ما بچای د سمار د ورځ را سره بازیاب د مشوم فرقان پلار فرید خان او رشتہ دارو د بچی د بازیابی او د اغوکارو په ضد کاروایی کولو د پاره هر چا ته فریاد وکړو خو د بده مرغه نه خو د سیمې منتخب شوو نمایندګانو د فرقان د بازیابی د پاره کوشش وکړو او نه ضلعي واکدارانو په دې لړ کې سګمونه پورته کړل. زمونږ د ضلع انتظامیه چې کومه بې بسي ده او د منتخب نماینده چې کومه د بنو نه منتخب شوي دي زمونږ حکومت چې دی کې پی کې ده بالکل پکې بې بس شو. نو زه د عمران خان نه دا خصوصي اپیل کوم چې انصاف تحریک انصاف چې کوم حکومت دی هغې نه پرزور مطالبه ده چې فوري طور باندې د فرقان د بازیاب شي ماشوم دی د بنو اولاد دی او دی په هغه کې به مونږ هر قسم احتجاج هم کوو او دی به دپاره چې څه قسم اقدام وي هغه به اخلو. د مشهور زوی په جدایي په غم کې د فرقان مور سخته بیماره ده او هر وخت د خپل خوږ بچي په جدایي کې ژړېږي او اوښکې تویوي او د واکدارانو نه غوښتنه کوي چې د هغې خوږ او مشهور زوی دی زر تر زره بازیابه کړی شي. د منتخب شوو نمایندګانو او د حکومتي واکدارانو د ناهلۍ نه مایوسه د فرقان پلار فرید خان پریس کلب مخې ته په دې سخته یخنۍ کې احتجاجي کیمپ لګولی دی او د حکومت نه د انصاف طلبګار دی. فرقان مور او پلار او وړوکي خوندو ورونه د واکدارانو نه غوښتنه کوي چې ماشوم فرقان دی زر تر زره بازیابه کړی شي او د بازیابۍ دپاره ده کلک ګامونه پورته کړي او د اغواخه کارو خلاف ته سخته کاروایي وکړی شي. عمر دیاز خان، خبر نیوز، بنو.